د پاکستان د آبادی په سلو کې و اتیا کسان هغه د کینسر غوندې له خطرناکې بیماری سره مخامخ دي. دغه د متحدو ملتو یو زیلی څانګه WHO یعنی ورلد هیلت ارګنایزیشن پرون ابل ورځ په سوشل میډیا، په پرنټ میډیا او په الکترونیک میډیا دا د دوی راپور ده. WHO دغه راپور دا په پاکستان کې په شیدو کې د خطرناکو ملاوټو له وجې چې په هغه کې زیریله مواد استعمالیږي، په هغه کې داسې زیریله پوډر استعمالیږي چې هغه سړی له کینسر سره مخامخ کوي، او دا کینسر د معدې او د غاړې دا ته اسوپیګس یای یعنی د انسان له خولې بیا تر کولمو پورې چې کوم کینسر راځي دا ته د اسوپیګس کینسر ویل کیږي. چونکې زموږ استاسې د ټولنې چې څه وګړي دي هغه د شیدو چای ډېرې استعمالوي، ور دا شیدې ټولې ملاوټ شده دي. ورځې مخکې د کینسر یو لوی سیمینار د کوټې په سینار هسپتال کې د هغه انعقاد و، په هغه کې ډاکټرانو دا خبره کوله یی موږ ته چې څونه مریضان د کینسر راځي د هغو اکثریت د اسوپیګس یعنی د غاړې ور د معدې ور د کولمو په کینسر کې مبتلا وي، ور دغه ابتلا د کینسر د مریضانو اکثره هغه له ملاوټ شده شیدو له وجې پیښیږي. نو دغه هغه دوه لوی دلایل دي چې هغه د متحدو ملتو د WHO او د کوټې د سینار هسپتال د ډاکټرانو په ګډون سره ترسره سوی ده. دغه راپور دا خبره واضح کوي، دا خبره په ډاګه کوي چې په راروان وخت کې به زیاته غټه موزی مرض چې کوم ده هغه به د کینسر وي، او هغه د کینسر مرض د غاړو کینسر، د معدې کینسر او د کولمو کینسر به وي، او دا کینسر له هغو شیدو پیلاویږي، له هغو شیدو په وده کې راځي. هغه شیدې د دغه لپاره باعث او سبب جوړیږي په کومو شیدو کې چې د زیریله موادو ملاوټ سوی یا له پوډرو هغه شیدې جوړې سوي، او دغه شیدې هغه زما په ډیریو کې جوړیږي، زما په مختلفو سینټرانو کې جوړیږي. ابل ورځ یو سړی خبره کوله یی په دریم منزل کې یو پلیټ ورته نیول سوی و، دغه پلیټ ته غوا او ګامیشه په یو ترتیب باندې نه سوی کېدلی چې هغه د وروخیزي یی له دغه پلیټه روزانه په منو شیدې یعنی په من باندې شیدې چې کومې دي هغه له دا پلیټه په ډبو کې راکښته کیږي، او په ښار کې چې کومې دي هغه سپلای کیږي. نو تاسې اندازه وکړئ چې په دا پلیټ کې غوا له کومې خوا راله، په دا پلیټ کې ګامیشه له کومې خوا راله. تاسې په خپلو ښارو کې وګورئ، تاسې زموږ په جنوبي پښتونخوا کې وګورئ، او تاسې د ملک په نورو حصو کې وګورئ چې زموږ د ډیری د والا اکثریت هغه چې کوم ده هغه زیریله مواد په دا شیدو کې ملاوټ کوي، یا اگر سره مصنوعي شیدې جوړوي له هغه زیریله موادو، له هغه زیریله پوډر چې هغه له اوسه له سنټرل ایشیا د پوډر په شکل کې موږ ته راځي، دلته زموږ ډیریو ته راځي یا زموږ ښار ته راځي، له دغو ګونیو او له دغو پوډرو کم یو کیلو پوډر چې دي له دا په منو شیدې چې کومې دي هغه دغه ډیری والا جوړوي، او مختلف شیان چې کوم دي مختلف زیریله مواد ورچوي. دا اکثره ډیری والا یو ما او شما دا سیس ریر کیس به داسې سیس ډیری والا بیا نه ورچوي، لیکن اکثریت د ډیری والا چې کومې دي هغه دغه شیدې استعمالوي چې کوم د انسانانو د صحت دپاره ډیر ضرر رسا دي، ډیر نقصان ده دي. او په دغه اواله بقاعده دغه د متحدو ملتو چې کوم زیلي څانګه د WHO د هغو راپور راغلی ده، او زموږ د سینار هسپتال چې کوم د ډاکټرانو رپورټ ده چې زموږ په بلوچستان او شاوخوا سیمو کې چې کومه لو بیماري د کینسر دوی ته رپورټ کیږي، هغه د غاړو وي، هغه د ستوني، او هغه د معدې، او هغه د کولمو وي. نو خدارا د ډیریو له واله له هغه خلکو چې هغه کاروبار کوي د شیدو لاس ورته نیسو، بحیثیت نماینده د معاشرې د ټولنې دغه لاس د خدای دپاره له انسانانو له صحت سره لوبې مه کوئ، د انسانانو له صحت سره کیل مه کوئ. یعنې هر هغه انسان چې هغه د کینسر شکار سو او دا مړ سو، د ده خون چې کوم ده دا ستاسې په غاړه ده، د ده خون د هغه ملاوټ والا په غاړه ده چې هغه په شیدو کې ملاوټ کړی یا بل په خوراکي مواد کې دغسې زموږ خلک ملاوټ کوي. خدای ته وګورئ، الله رب العزت ملاوټ منع کړی ده، په ملاوټ والا باندې لعنت ده. رسول الله صم فرمایي مفهوم یې دانم نه ده، یی کم خلک سي ملاوټ کوي دا له موږ نه دي، دا زموږ له ټولنې نه دي، دا له مسلمانانو نه دي. کچیر د قیامت په ورځ رسول الله صم ستاسې په باره کې دا ویایي چې ای خلکو تاسې زموږ له صفو ووځئ،
تاسو موږ په صفو کې مدرېږئ، بیا که د یهودو په صفو کې درېږئ، که د نصرانیانو په صفو کې درېږئ، که د کمونیستانو په صفو کې درېږئ، که د ملحدانو په صفو کې درېږئ، خو زموږ له صفو وځئ. نو په دغه موقع به بیا موږ تاسو څه حال وي؟ نو په کار دا ده موږ تاسو دا د خلکو له سیاست سره لوبې نه وکړو. خاص کر زما هغه ورونه چې هغه د ډیری له کاروبار سره منسلک دي، زما هغه ورونه چې هغه د شیدو له کاروبار سره یا نور داسې خوراکي مواد چې کوم ده، نو هغه د ملاوټ نه کوي. ولې ملاوټ؟ دلته خو به یو څه پیسې موږ تاسو زیاتې سي، یو څه خلکو ته به موږ تاسو دوکه ورکړو، لیکن د قیامت په ورځ به موږ رسول الله سلم ته کم مخ ورښکارو. نو خدا را د ټولنې د یو وګړي په حیثیت سره، د ټولنې د یو نماینده په حیثیت سره تاسو ته دا خواست کوم چې په شیدو کې او په خوراکي مواد کې ملاوټ مه کوئ، په خوراکي شیانو کې ملاوټ مه کوئ. الله رب العزت به ستاسي په کاروبار کې، الله پاک به ستاسي په پیسو کې، الله رب العزت به ستاسي په اولاد کې برکت واچي. او برکت داسې شی ده چې پیسه خو به کمه وي، لیکن په بیماریانو به نه ځي، په پریشانیانو به نه ځي. الله رب العزت به تاسي له ستونزو سره نه مخامخ کوي.